أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بزمو شوشو خبره من دې شویلو د پنځه ورځې باندې چې د رسول الله حق تعظیم او سنت یو سڑے کا رسول اللہ سنت مخالفت ہوگی نے نقصان سے دے او فوائد سننا رسول اللہ سنت پیدی سے دی دیت کے اللہ پہ دیکھل کو دس رد ہوگی تاسو خدا نہ منی چی داد اللہ حق نبی دے او دد منل پکار دے وجہ دادا چی دی نبی دے طول انسانیت لا انسانیت خود دلے درس انسان دے اوچت پسوک دے چا قدر کئیو کنی کئی لیکن پا دے ٹھول انسانانو مانے دا خبر لازم دو برے پیرینو بانے جیدہ محمد رسول اللہ دیر پورا قدر ہوئی کی دے دا عظمہ زڑے کے ہوئی لری قبل امام و مشری ہوگنی او دا ار خبر آغا دا دنیا دا آخرت دا کمی بی سبب او ذریعہ نن پا دا خبر کئو چی دے دا قدر والی بکار دے وجہ دا چی دا زمین دا پار رحمت اللہ را لے گلے او بید رسول اللہ دا سنت تابداری پیدا او آخر کی حقوق النبی دا دی نبی ہمون بانے کم حق دے دا دمرا عزت من انسان دے نو منگ لسا بکار دے جدل سوو کو رسول اللہ ملگرو کم قربانی کڑی اللہ رب العزت من اسو گواڑی دا فبارکی او دا دے انسان او دا بندہ او دا دے بشر منگ باندے کم قدر او کم حق ضروری لازمی دے اول خبر بدائی هو الذي ارسل رسوله بالهدى الله رب العزت فرمائی چھ مادا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ لے گلے دے او پا حق و رشتنی دا قابل دے دیلے چھ داخل کے اکرام و عزت ہوگی انت دسی چھ دا مکہ مشرکان دا محمد دنم نا دا رسول اللہ ٹکے ہو رہے نہیں دو ایلی دا وران کا علی صاحب لے دا وران کا تا اگر دا خوزانشم کولے وی پا خپل قلم رواق سوئی ولی کم دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لخط یادنو ویدہ قصر پا غیزہ بنی عیسیٰ سکر خراخ کلا ویساسو بنی عیسیٰ رسول نشم نو اللہ دا ایتون نازل کرو نو حاصل بدی چی دی نبی مخالفت زگا بکار دے چی دا دا طول انسانان دا پار رحمت دے دا طول مخلوق دا پار رحمت دے دا مومنان دا پار رحمت دے حدیث کم رضی رسول اللہ فرمائی انما انا رحمہ زیو رحمتیم تاصل درکڑی شوی او حقیقت دے چی دا یو نعمت دے اللہ منگل راکڑی کر قرآن کے اللہ فرمائی چی ما ارسلنگا الا رحمتا للعالمین منتنی لے گلے مگر دیر پار چی طول مخلوق دا پار رحمتی او کلو دار مومنان دا پار رحمت دے دا سنگ دا پار رحمت دے او دا دیر رحمت مقابلہ با اغی انسان کی جا بڑی قمقل سڑی چی دا نم سر دا رسول اللہ ٹکے نمانی یا دا خبر پا دی نور خبر مانی اوچھتا نگنی مقابلے دای سلیر جگنٹی چی سنگ دا خبر راماتک را لان دیکو رسول اللہ خوزک رحمت دے زکر قدر بکار دے دا طول انسان پا تیارو کیو دین بی منگ روی سرنالا قرآن کی رب العالمین فرمائی لتخرج الناس من الظلمات الى النور او نبی دا قرآن مندر پار تار را ولی گو چی دا خلق دا تیارونا دا رانا پا تربان رو باسی دا کفر نے منگ ایمان لبوتلو دا شرک نا توحید لا دا شک نا دا یقین پا تربان زکر دا رسول اللہ خبر طول یقینی دا دا بدعات نے را روان کرو او سنت پا تربان روان کرو دا گناہ نے را روان کرو دا طاعت پا تربان روان کرو دا غفلت نے را روان کرو دا ذکر پا تربان دی نتسمو خیلے چھو سرے چالا دا ایمان توحید یقین سنت طاعت او ذکر رہنمائی کئی آیا دیدے چھ انسان دا نمس رسول اللہ ویل بکار دی کنا رسول اللہ دے کٹکول بکار دی رسول اللہ ویل بکار دی دیر اوچت نعمتی منسر را کڑے رے او دا خبر امونگ لوگ لیچے اے خلقو دا اللہ نسے اور بل جیسر تعلق مسا دے جیسا دے بسیو اللہ توکل چی گوی بدق یو اللہ باندی نو دسی نبی قدر بکار دے دسی نلگر مکی مشرکان ہو چی سحیل بن عمر ویلی چی دا محمد دنون برسول تکی وران کی دا دنیا دا تنگسین امونگ اسریو دا اخرت پرا خیلہ دا بندگانو دا بندگین امونگ اسریو دا رب العالمین بندگیلہ دا دا ملگری دا رسن بچا خالش ورالہ وی مقصد ہم سلی وی لنخرج العبادة من عبادة العباد الى عبادة رب العباد بندگان دا بندگان دا بندگین خوشکو یو واسد رب العالمین بندگی لے پریدو لیکن ان داخل دا یهود و نصورا و دقشان دا خلق بری غلامی کی مل رام رشو
خوله خوله جو سړي دقه یواز محمد صلی الله علیه وسلم دې چې مخلوق د بندګۍ نه موږ اخلاص کوو یواز د خالق بندګۍ له پای کې به دنیا او آخرت کې مېبې نه جهالت نه ویسو نور العلم لا قش پرسي نه ویسو چې خلکو اخلاص پسنګ پیدا کړي د هدایت پر روان شي د نفسونو تاریکو نه ویسو دغه تشکیل د قران او سنت تعلیم والی د خرافات نه ویسو د وحی په طرف باندې د رسول الله تعالی تک نه مخکې څومره جهالت څومره ورانه دا کوم انسان جن دا خبره کوي چې ګوره دا زنانو حقوق دی او دا بشر حقوق دی او دا د رسول الله تعالی تک نور سوي د خپل مشرانو تاریخ وګوري چې بشر او زنانو لکم حقوق دی ورکړي وو دا خو یوازې لی امام محمد صلی الله علیه وسلم شراغه او خلق له ویلې چې دغه د الله حق دی او دا د نبی حق دی دا د صحابه او دا د زنانو دا د مور او دا د پلار د کبر نه موږ روان کړو تواضع په طرف باندې د فحشا نه موږ روان کړو د پاک دامنې په طرف باندې د دې مخې څومره فحشا وا څومره بهي زناګانې وي بد اخلاقې وي د یوازې محمد صلی الله علیه وسلم چې کله راغی د خلکو له د حیات درس ورکړي چې کله انسان کې حیا راغله هغه خپل به دې به حیا نه منکی د دشمنی نه موږ بدل محبت په طرف باندې قران کریم کې رب العالمین فرمایي وي تاسو د رسول الله در تک نه مخ یو بل بالکل بری مرچو کمین کې نه شوي د نبی چې راغی نو یې بیرون ورو نه شو دا ورو ولي بچا را پر رسول الله باندې نو سم خیر له جه انسانانو د دین نبی د نوم سره رسول الله ټکی الله غول پکار دو کا غور نه ول پکار دې دا مله وړل لوی ظلم کی د تعصب نه خبره بوت له دین لا د ور نه بوت له طرف د جنت د موجدا ده د نبی صلی الله علیه وسلم قدر باید منګه زکه وکړو چې منګه الله سره رابطه کې رازو زمنګ او د الله مابین کې رابطه تعلق جوړون کې انسان چې د هغه واز محمد صلی الله علیه وسلم دی شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي وی الله رب العزت چې سړی ورسې کې دغه پر درې لري دی یو دا چې د رسول الله د سنت سره به قولا او عملا سړی ځان یو ځای کوي خوښ پرسي به سړی فری دی او عاجزي به سړی رب العالمین لګي دا درې کارونه خواهش پریدا چې سر نفس او ستاره وشتل سوې دا ټول د خپل اند کو د رسول الله پر روان شه او چې کوي نو یې واسه رب العالمین له وکاو دی سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځکه سنت سره یو ځکه به بسمه خو له راشي د دې اکرام به نه دی الله اکرام دی مخکې شرط به درش کې دا ویل شي ولکه یو بادشاه هغه شو ولاقل استاد یو لګي او دا هغه استاد اکرام او احسان چا سره وکي دا د بادشاه سره احسان دی کدا غسر چا دښمنی وکړه دا چا سره دښمنی ده دې بادشاه سره دا د لوی بادشاہ چې موږ رب العالمین دی موږ یو استاد را لګلې دا د قدر نه ډک انسان را لګلې دا قابل دی چې موږ تاسو اکرام وکړو محمد صلی الله علیه وسلم چې سره رب العالمین په طرف باندې موږ روان یو دا سره په تعلق کې راولي اې د دې سره قدر وکړ دې کنه دا غو نن رسول الله ورانه ول وکړ دې په دې ځلې نکړ وکړ دې سره باندې درې موجه علماء تاسو ګر کړی هو الذي ارسل رسوله بالهدى اي خلق محمد دنمنا رسول الله مورانا وي وجد هذا دد در اتک نمخ کی داخل کو تور تمونی کی پراته و جہالت کی اچ چر تاریخ دی خلق سم نل رو صحیح تاریخ دق نبی صلی الله علیه وسلم شراغ او دی خلق تعلیم ور کنو الی دی انسانان لا دی انسانت درس ور خود او دا به هغه وخت کی معلومه کی شړی د عرب مخینه تاریخ وګوري څلورم موجه در رسول الله د قدر دا د قران کریم کې رب العالمین فرمایي چې داخله بالکل د جهنم د غاړې پر کنده باندې ولاړو اسې معمول وي د کا کارونو لاندې براتو و اوس کوریا ته نعمت د الله اسکو تم اعدا ان کله چې دشمنان وای فالله بین قلوبکم الله سوز زلون و بین کې مینرا وسا او د دې رسول الله د نعمت ته وجنه تاسو رونو رونو شوي او نعمت سوګ دې محمد صلی الله علیه وسلم وچت انسان او بهترین انسان دلیل په دې باندې چې نبی کریم علیه الصلوات والسلام موږ اوس د پاره دونه د بچکی دوه پاره وزره عادت چې کله سړی به روان شي بنځمه ونه شاته طریقه رسول الله د قدر دادا د رسول الله در تک نمخ کی مشرق او مغرب شمال او جنوب او څوک په یو طرف باندې روان او څوک په بل طرف باندې روان او څوک په بل دغه نبی راغی دی یو الله په طرف روان کړو نبی مونږ یو کې چې محمد صلی الله علیه وسلم قبله یې راځي وکړه کتاب یې مونږ یو کې دین یې مونږ یو کې نو آیا د لوی نعمت دی کنه دی څه مطلب دی کې رد به باج انسانانو باندې اغه د رسول الله سنت سبب د اختلاف غنی
اللہ رب العزت فرمائی چھے رسول اللہ در آتاک نمخ کے اختلاف ہو پہ دی نبی مانی اتحاد را گئے، دلیل لے پہ دی چھے در رسول اللہ پہ سنت مانی اتفاق اتحاد پہ یوزے کی رازی، کم انسانان چھے دا خبر رکھے چھے در رسول اللہ پہ سنت مانی عمل دا سبب دا تفرق و اختلاف جوڑے گی، قسم پہ اللہ چھے دا سڑے در رب العالمین سر پہ مقابلہ کی رہے، او کم سڑے چھے اللہ سر پہ مقابلہ کی رہے جس سے مخیر دا بچر دا خیر پیدا کی، دی نبی منگل دا اتحاد مسئلہ راوڑلا، رسول اللہ فرمائی، وی الجماع دا اتحاد رحمت تے، او دا قشن دا اختلاف جوڑا والدہ گورد اللہ عذاب دے، شپاگی موجہ علماء دا ذکر کردے دا، دا رسول اللہ قدر منگل زکا بکار دے، چھے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا وقت نمخ کے دے خلق کو عمرون اسے تیر کرد، دا خوچے کلے منگل ملوشو بے با یہ دے معلومات منگل کیے گی، حتی کہ زیرتا دا پورز دا قیمتا دا اوی انبیاء و عمل یو سڑے ولر یو دا قیمت سخت اگوری دا با اوی چیز مارا عمل کم دے، وزی قبل عملون لگو رے، پا گب شبانی تیری دل بے پیدے خبرو کی تیری دل، در رسول اللہ در اتاک نمخ کی دی خلکو دا وقتونا ازی گب شب کی تیری ول، ازی باطل کی تیری ول، لغو کی تیری ول، محمد رسول اللہ چی گل راگنو دا عبادت پا ترب و دا ذکر پا ترب بانی و دا قیام اللیل پا ترب بانی و دا اللہ دا مناجات پا ترب بانی، دا قرآن دا تلاوت پا ترب بانی روان کلو، سمو خیل لے، دا دسی انسان موسر لوی قدر وس بکار دے کنا بی قدری، دیر لوی قدر، دا پا عربو کی جہلو، دا مکیب دے مشرکانو کی جہل محمد دنیم نے رسول اللہ وران کی، علیہ السلام، یہ اوپر وجہ قرآن منگا دا ذکر کری، اللہ رب العزت فرمائی چھے، ما تاثر دیر لوی نعمت در کری، رحمت میں در کری قرآن، دا قرآن پا چھا نازل شوئے دے، کز منگ نبی چھر دنیم سمو خیلے را قرآن برا غلے وی، نا دا دی نبی دو وجہ نا، رب العالمین دا لوی کتاب منگل را کینو ارکلے چھ منگل را کی دا دین بیو اس قدر بکار دے سڑے چھ بدی مانے سو چوکی اغد دسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ با ار حربان لسنے کی او کلے چھ بیو مسجد کی خلق را جمع شو دا اللہ بکور کی قرآن دا پارا یو خو بدی خلقو سکینہ دویم بدی خلقو مانے رحمتا دریم دا یو ملگر دا رب العالمین با جماعت کیا دیگے او اللہ یا دا یو چلورم دا طول انسانان چکل دے مجلس نو چی تیگے اللہ ملہ اکلو وی دے طول اللہ ما بکھنا وکڑا الحمدللہ دق نعمت منگل چی دے دا رسول اللہ دا وجن راکڑے شوئے دے یو بلا وجہ قرآن منگل دا ذکر کری وی دا امت مخی دا رسول اللہ دا راتک نا دا خبر نا پیجندل چی اللہ بز منگ نا بسر ایسی کی ایچی علا معلومات نو نسی دین دے خلقو پیجندلو بلکہ خلوہ دا زان روان و صبح پہ یو تربانی صبح پہ بل تربانی دقا نبی شکل را منگ لراغے نو منگ لے اویلی شد اللہ رضا پہ دیکی رزی سید دین دقا رے انشاءاللہ کلب دا خبر زکر کو خلاصت دین الاسلامی دا اسلام دا دین حاصل سلے ویلیش دا اسلام دین دا اول نورن ستر آخر پوری دا دی حاصل سو دا سو مطلب دین نبی چسی منگ لے زکر کرے دی یہ وجہ علمو دام زکر کرے دا تاس دا محمد رسول اللہ قدر بکار دے وجہ دا دا چھ دی نبی دا امت دا پار دا چھ دعا گانے گفتری دے واغا اللہ قبولی کری دے یہ دعا دا وشی اللہ زمان دا امت بلکل دا چھ بربادا وما بیخی مو باسا او دا چھ سوگر مانی مو مسلط گو چھو دی دا بیخو باسا دا قد سالی دا وجن دا ختم وما رب العالمین ویلے بلکل سیدہ او حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی چھ ما دا اللہ نا دعا گفتل اللہ زمان دعا قبول اکرام الگروی ویلے دا چھ خبر دا یا رسول اللہ وی کاغت تاسو تا زوئی منو کی دیش منزنم بیوانا کی الحمدللہ دقا دعا گانی شمانگل قبولی شوی دار شاد وجن قبولی شوی دی دین بید وجن در تعظیم و وقار لگل البکار دی دا خبری و عظمت قسم باللہ چی بامدی خبر بانی پدی یو حدیث بانی سڑی سوچ بکی چی ابن البانی سے منقل کردی سیحہ کی چی آغا دعا گانی چی قبولی شوی دو تاسو لیوی مطاسو و منزونا پری دی دوم رب تاسو بے غم شئی کہ دنیا دا طول ملیان را جمع کی دا طول شیخان را جمع کی دا طول علماء را جمع کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر دیو کروڑو میں سب اسی منگا دا نرسو نور دا رسی کی دا باتی ورس سفاتی او بلجے کے بیویلی دی رسول اللہ فرمائی ویزما شفاعت چی دے لی اہل الكبائر من امتی امام ترمیزی دا حدیث آنے قلقل کرے سوائب دا مشکاتا ویدہ دا کبیر گناہون والا دا پارا بزمارا سفارشی نو رسول اللہ رحمت تے بدی کبیر گناہون والا بانے نو کل چی انسان متقی اغلب انسو صورت حالی چو سڑے ساس اگنے قرآن درس رکی لی اگا دا دوشن بیدو پانچن بیدو ورجی در رجی احتمام ساتی اگا دا رب العالمین یاد دا معاملات ناس دا والاڑا راکر ورکر دا رسول اللہ دا سنت برابر کئی ایا اغلب رسول اللہ سپارش نی ضرور دا زمین امام دیرا بخام خام گا سپارش کئی حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی وی اللہ ری ترو تازے کہ اگا انسان سمعا مقال دی چاہاز ما خبر ہوئی منگ لے دعا گانی کڑی دی او کله دشي وي الله رب العزت رحم وکي په هغه انسان باندې صلى قبل العصر اربعا چې د مازدیګر د منځنه مخکې څلور رکعت نفل وکړه به دشي انسان د الله رحم وکي
او کله به دا ویل یلا مؤذنون لته بخنه وکا دا دعاګان موږ له چا کړي دا زموږ نبی او سمو خیر له رسول الله شي هغه رب العالمین نشدې دوست هغه الله نه دعا وغړي دا به قبول شي که به قبول نه شي. عمر بن خطاب ویلې وی کزما مشری چرد نه وی قسم په لمبا بسر باندې اذان کولی او بس دا دعاګان دا نه متونه شي موږ له الله را کړي چې کله مړو شو به معلومات کیږي دا رسول الله دواجه زمون مثال علماء د شي جګر کړي ودا پښان د ماشومان دي نه پويږي چې اخلاق سره ویلې شو ادب سره ویلې شي دقه محمد رسول الله د شي رګز مونږ شاسو فلاره مونږ له کیسه اخلاق خو دل او مونږ له د کیسه آداب خو دل او مونږ له د عزت نه ټک خوینو خو دل چې بده باندې متاسو جنت لزینو اي د دې بهترین فلار قدر وس وکړ دې کنه دې پکار د زمونږ شاسو لوی فلار دي. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي انما انا لكم مثل والد عزت تاسو د شي ملګر فلار هر شي تاسو نه کوي حتی تر دې پورې چې تاسو ګوره بول و بارز لورځي ضرورت پوره کول لا فلا تستقبل القبله د قبله په طرف باندې مخه ماړوي شم ماړوي د شي تربيت شم کړي دي چې د ضرورت پوره کول طریقې موږ له خود لري ده نو د دې انسان قدر اوس پکار دی دا نه لکه د مکه مشرکان ویلې چې د محمد نه رسول الله ټکی اوران کا د زموږ شاسو فلار کله چې ابراهيم وفات شو د مکه مشرکان وغیرہ دا ویل وګ خیر دا ابتر دے منا میرات تے نرم بچی نه پاتې کیږي. الله رب العزت سورتونه نازل کړو سورت کې ویل چې دا پخپل به خیر دے ابتر دے د قیامت پورې دا څومره مؤمنان دي دا څومره علما دي دا څومره نیکان خلک دا ټول چا بچین دي دا محمد صلی الله علیه وسلم بچین دي موږ تاسو ته محمد رسول الله بچین یو ابتر خو هغه سړی چې رسول الله دا خبره کړې و کله جو سړی وګړي ځکه خلکو له آداب بیان کم اخلاق بیان کم کیسا دغه محمد رسول الله تبي دري وکي او بل نشنا د قدر سبب دا دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ټول امت له فتنې بوګو ته کړی دی چې دغه فتنه را او دا فتنه را او دا فتنه دا دینی فتنه را او دا دنیوي فتنه را او د غیر پر علاج په دې طریقه کې دی په دې طریقه کې دی نو چې سړی چاله فتنې وخی او به علاج ورته وخی آیا د دې سړی اوس قدر پکار دی کنه دی پکار حقیقت چې قدر به کار دی د دې نه بیر قدر به کار دی اې دې مثال لاله ته به تور مثال به طرف باندې رواني او تعالی د بلاره کې دشمن ناس دي او مکمل کمین ارته نه ویلې او د دین مخ کې یو سړی ساسره مخامخ شو تعالی وای چې سوایبا پلانې چې دا رقم دشمنان تعالی ناس دي او د دې اصلي هره وړي د استاد قتل د پاره راغلي دي په دې طرف باندې مزه ګوره په دې بل طرف باندې لاړ شه دا آباد لاره دا نشدي لاره ده او ته په دې لاره باندې روان شه دا غمر نه بچ اې د دې انسان ته په قدر لري کوي نه لري چزما د بچي اوسما د عزت اوسما د مال اوسما د نفس خیر خوا ده دي زمونږ د دې ټول شي نو خیر خوا شي د اغه لوی امام محمد صلی الله علیه وسلم دي ذکر الله رب عزت فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى امام ترمذی روایت نقل کړی دی د نبی صلی الله علیه وسلم قدر څنګه پکار دی چې محمد رسول الله یوځی کې موجود دی په دې خلکو باندې الله عذاب نه راشي ایمان د وجنه بخنه د وجنه امر بالمعروف د وجنه د شکر د وجنه تزرو د وجنه ابن قیم سے فرمای بدای او تفسیر دویم جل کې وی چې بخم ځکه رسول الله موجود دی په خلکو باندې الله عذاب نه راځي نو سمو خیر لای چې بخم زړه کې د محمد صلی الله علیه وسلم مینه وی آیا په دې زړه په دې بدن باندې بد الله عذاب چرته راشي نه حدیث مسلم کې درځي نبی صلی الله علیه وسلم جړل جبريل راغی ورته ویل شوړي جړ یا رسول الله بسم الله امت وجینا الله رب العزت ورغه جبريل به بشرا ولي کوي ویل شي اے رسول الله الله رب العزت تعالی دا خبره کی چې صد امت مبارک مونږ بتا راځي ګوره مونږ ته نه خپه کو نو سمو خیر شي رسول الله رب العالمین راځي کوي او سمو مبارک راځي کوي او دا جنم سمو د پاره کوي نو چې سمو د پاره جړا کوي په کار دا چې په هر معاملې کې د محمد رسول الله قدر مونږ پیش کوي د نور خلکو سم معلومات کوي چې هغه به څنګه شو څنګه بنش نشم سلامه کې دادا الله رب العزت دا محمد رسول الله دا طریقې خو غړي مکه موږ دا ویلو ناس تا ولاړه او دس او خوب منظر رکوع سجدا په دې ټول کې بلغه طریقې ان شاء الله دې درسونه په اخر کې به بیانو نو دا رسول الله سنت او دا رسول الله تابع دی رب العالمین خو کړي نو ځکه ویلې کتا سو او غړي چې الله سره مينو کې فتبعوني اسما تابع دی او کې الله سره مينو کې اې دې مثال لري استاد یو چا سره وروري دا دوستانه دی دا او اغه انسان سره یو دا رحمت ما ملد عافیت ما ملای یو سړی کینو اغه سړی سره بستا مینه کې بنئ چلکه داس مر محبوب سره عمر مینه سات نو تعلق
او ناشنا فیدا بگی دادا ناشنا سبب داری اللہ رب العزت بدر رسول اللہ دا امتنا دیر انسانم بغیر دیسا با کتاب نے جنت لور داخل کی اللہ برانا اور کی بدی مخونو لحسونو دے بھوگی دا سی او پڑکی گی لکا یو برگی اشغنے بری تور اسونو کی او دا امتیاز و صفت چی دے واج رب العالمین زمان امت لور کرے دے قرآن کریم کی رب العالمین او بلا وجہ دام ذکر کرے دا چا انہو کان حریصا بالمؤمنین رحیما زمان پا ہدایت بانا دیر حرسناک دے چیز ما دا امت بدسنگ ہدایت والیش او دیر دعاگان زمان دفارا کرے دی اے رب ہم بنے قدرانو بوجود مبارک ولا کبدے مخ انسانانو چے بار کڑی دی چکم شی بارک اس من طاقت نے اللہ ہم بنے بار ہم من لب خنا وکا من بنے رحم وکا تز من دوسی اللہ دے کافر قوم مقابل کے تم غلبہ رکا دش دعا گن اس من شاس مبارک چھا کڑی دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو ددی محمد قدر بکار دے علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہ سبب دم سن سر یاد ساتئی انبیاء و فورز قیمت دا خبر ہے کہ نفس نفسی او زمان نبی بدا خبر ہے کہ اللہم امتی امتی یا اللہ زمان دو امت لحاظ یا زمان دو امت لحاظ حافظ ابن حجر فتح الباری کی بدا خبر جگر کردی دا سفارش اقسام زمان دو پارا بدا سفارش کی در اجیب دا شریل و شتی گیا و دقشن جنت داخل دل و تل دنے کی درندی دل دا جہنم دور نری سل یہ حدیث کی رجیب حرار سے فرمائش رسول اللہ فرمائی لی ویسألت اللہ تعالی الشفاع لی امتی ویمات رب العالمین دا امت مبارکی دا سفارش سوال ہوگی ویمات اویل جنساب و امت کی با ویزر کسان بغیر حساب و کتاب جنت داخل ہوما اویزر کسان فقلت یا اللہ زدنی رسول اللہ فرمائی ویما ورتوی اللہ مال نورم زید کا فقال اویل فإن لکا حاکس تار پارا با اندم رئی وی اشارہ اوکا بدلہ سنو میں دیکھی طرح بچک طرح مانا دا چیزی اشارہ دا لفو دری لبی انسانان برب العالمین راخل جنت لبی ورد داخلی در چھا دا وجنا در محمد رسول اللہ دا دعا دا وجنا دی دین ابن قدر بکار دے او بلنا شاہ سبب کی دام اللہ رسول مگلے ویلے دے چھ دا اولیاء سمان بودے امت کی دی اچھت کرامتون والا دعاگانی قبلی گی اچھت درجی سلیل ورکی دا زمان اساسو دا کرامت چی سادری گی دا اچھت درجی چی راکی دی شہداء اللہ دا بل دا دا چا دا وجنا دا رسول اللہ دا وجنا یہ وجہ قرآن کریم دا مگلی زگر کرد دا رسول اللہ سنت دا کافران وحشان بہائم دا طول دا محمد رسول اللہ دا رحمت دا وجنا دی فیدا آخلی پا دی دنیا کچی مصیبتون پینا رازی با دی یہودون سواراو باندی چی سرد دین دوید رسول اللہ دین بسی راقل سی دا کل داغر شکل بسی راقلی و کل داغر سپات و بسی کل داغر کتاب بسی کل داغر دین بسی لیکن دقی باوجودم دا اللہ رب العزت دا عذاب نبشکری وجہ دا چی نبی ری دلتا امیشہ دا اقبل امت لے خیر ورکڑے دے او بل دا چی او سڑے پا محمد رسول اللہ بنی درود ہوئی رب العالمین دل سلویخ خیرون ورکی سلویخ خیر انشاءاللہ ایدی آیت نور سبرو سبل آیت رازی محمد رسول اللہ منگ ببی دا خبر زیگر کچی دا درود پا رسول اللہ بنی یہ سلویخ زی کی ویل پا کار دی او تقریبا دری درش پیدی دا لری دری درش دی نبی بری درود ویلو کی رسول اللہ فرمائے چاچ ما باندې یو کرتے درود ویری اللہ پر باندې لس کرتے نزول رحمت وکي بل وی تیرے چاچ ما باندې یو کرتے اللہ بل لس کرتے نزول رحمت لس گنہ ہن وے دی انسان اللہ ختم کیو لس درجی بل در اوچے دکی نے سیدہ روایت نقل کڑے دے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داس من دے ایمان تمام والے دے دل متوجہ شے رسول اللہ فرمائی لا یؤمن احدکم بتاشو کہ بے اسوک دے ایمان والے نشی تر سو پر زور دا پلارو دے بچو دے ټول خلق نہ محترم نشم یو خد رسول اللہ خبر دو بل خد دنیا خبر تا دا طول پری خود رسول اللہ بس روان شو یاد ساتا اللہ بدا کامل ایمان نصیب کی طول خیرون منگل خود لی ری اگر کارون منگل خود لی جی سڑے پی جنت لور نجدے کی گی جانم نا پیلو رکی گی او انسوار اللہ ورز دا خبر وقت لی چھے علم تکون اے نوی تاسو گمراہان زما دا وجن اللہ تاسو لہی دے تو کی تاسو جدہ و ڈلی ڈلی نوی اللہ زما دا وجن تاسو یو جے کڑی غریبانا نو اس ما دو جن اللہ تاسو مالدار اکڑے بخاری کے حدیث دے غوی والینا نو دلیل لے پدی چھ مالداری ہدایت اتفاق را وصل دا چھا دو جن مگو تاسو نصیب کی رسول اللہ دو جن اللہ رب العزت قرآن کی فرمائی وی ما بتاسو بنا دیر احسانات کڑی خوب دے طول احسانات کی اساسی نعمت چھ دے آغا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دقا مانا ابن قیم رحمہ اللہ کڑی دا رسول میں تلے گلے دے عربی ملے گلے دے اولی انسان ملے گلے دے امت مالا با قرآن لولی دا دوی تسکیب کئی تعلیم دا قرآن و سنت باور کئی او ناشنا خبر دارا دا سمرا چی دا خیر خبری دا طول دا محمد رسول اللہ بتا بی داری کری نو دی آیت کہ اللہ رب العزت کا فرمائی هو اللذی اللہ آغازات دے ارسل رسولہ بالحدا چی اللہ رب العزت رسول اللہ لگلے دے پا ہدایت مانی و دین الحق و پا حق دین مانی چی غالب کہ اللہ رب العزت یہ اطلاع ورکی دا محمد پا دے طول دنینو بانے او پورا دے رب العالمین